ورور خبردار شاز بدی زان جو پلرشتی نیمونی ورور خبردار قدرمنو اوریدونکو ستاسو پام راوړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د شرعي پوښتنو ځوابونو ته په همدې هیله چې دا خپرونه تر پایه پورې واورئ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د رښتینې مومن د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د رښتینې مومن خپرونه پیلوم. نو وبګورو چې زموږ اوریدونکو څه پیغامونه پریښي او څه پوښتنې زموږ سره شریک کړي، نو د هغه ځوابونه به هم اوریدونکو ته وړاندې کړو. ربه شو لومړنی پیغام به واورو چې څوک او د کوم ځای پیغام پریښی. السلام علیکم مولوي صاحب، زه احمد شاه پکتیانو زحمت درکوم. مولوي صاحب، ځینې خلک وایي چې ما باندې کوډې شوي، دا کوډې رښتیا دي او که نه؟ که رښتیا وي د دې علاج مخنیوي څنګه کېدی شي؟ وسلام. ډیره مننه احمد شاه وروره. د کوډو یعنې د جادو مسئله ډیره لویه او طولاني مسئله ده چې زه په دې باندې درته وغږېږم. واقعا کیدی شي په خلکو باندې کوډې کیدی شي ځینې ظالمان او ناترسه چې د الله نه د هغو په زړونو کې ویره نه ده پرته، داسې کسان شته چې شیطاني اعمالو ترسره کولو باندې خلکو باندې کوډې او خلکو باندې جادو کوي. حتی په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې هم کوډې او جادو شوي دي. تاسو وګورئ د حضرت کعب احبار حدیث چې امام مالک رحمه الله په خپل کتاب کې نقل کړی، هغه څه وایي؟ لولا کلمات اقولهن لجعلتني اليهود حمارا. ځینې هغه کلمات که ما سره نه وای چې رسول الله ماته راښودلي دي، که هغه ما نه وای ویلې، نو یهودو به په خپلو کوډو باندې زما نه خر جوړ کړی وای. نو د دې وینا نه د دې نه دوه خبرې ثابتې شوې. یوه دا چې د جادو په ذریعه د انسان نه خر جوړول هم ممکن دي. دویم دا چې کومې کلمات کعب احبار ویلی وي، که څوک هغه کلمات ولولي نو د جادو اثر به بالکل ختم شي او په هغه باندې به جادو اثر نه کوي. هغه کلمات دا دي: اعوذ بالله، اعوذ بوجه الله العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرأ. دا هغه دعاګانې دي چې د دې په واسطه باندې انسان باندې کوډې بالکل تاثیر نه کوي. یا هغه دوه صورتونه چې د قرآن کریم په آخر کې ذکر دي. دا دعا به یو ور بیا درته ووایم: اعوذ بوجه الله العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرأ. دا حدیث دی چې امام مالک رحمه الله په خپل کتاب کې په موطا کې په باب تعوذ عند نوم کې رانقل کړی دی. ربه شو بل پیغام به واورو. میرویس جلال یم د پکتیا ولایت د سکترم ولسوالي څخه زحمت درکوم. د هر څه نه دمخه د مدني د چالان تحفه منظوره کړه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زما سره یو سوال د مولوي صاحب. سوال دا شانده څرنګه چې انسانان کرام الکاتبین لري، یعنې پیریان یعنې جنیات هم کرام الکاتبین لري قیاس، ځکه چې جنیاتو کې هم مسلمانان شته. ډیره مننه جلال صاحب، زموږ سلامونه او نیکې هیلې مو منه. په دې هیله چې اورېدونکو ستاسو سلامونو ته هم علیک ویلی. رابه شو ستاسو د پوښتنو ځوابونو ته. لکه څنګه چې په دنیا کې انسانان مکلف دي د الله رب العزت په احکامو د الله په اوامرو باندې، او دوی ته دا امر شوی تاسو د الله رب العزت احکام او اوامر ومنئ او د هغه څیزونو نه چې الله نهیې فرمایلی د هغو نه تاسو ځانونه وساتئ. نو د الله رب العزت په اوامرو او احکامو باندې عمل کول، دیو ته غاړه ایښودل، انسان مصاب دی، هغه ته به الله اجر ورکوي، او څوک چې نه کوي هغه ته به الله عذاب ورکوي. نو کرام الکاتبین د انسان عملونه لیکي. همدارنګه پیریان هم دي، لکه څنګه چې انسانانو ته ثواب او عذاب ورکول کیږي، همدارنګه پیریانانو ته هم ورکول کیږي. بل پیغام به راواخلو. السلام علیکم مولوي صاحب، لوفرابي د پکتیا ولایت احمد ابو ولسوالي څخه د رښتینې مؤمن خپرونې ته دا پیغام ته یم.
سر کې به تا ته ټولو اورېدونکو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم او ډېر خوشحاله یم چې تاسو د پیغام ثبتولو طریقه موږ ته پایله کړله. زه پوښتنې ډېر کړم خو یو بلند څخه وکړم نور بله ورته ګورو چې لومړی پوښتنه دې ډول ده چې د قرآن کریم د 14 سجدو د نیت او د لمانځه په اړه څه معلومات راته راکړي چې نیت څنګه توجیه او د لمونځ کوم او کوم ځای ته کې کېږي رکوع او کوم ځایونه پکې ویل کېږي. مننه عابد جانه، زموږ سلامونه او نیکې هیلې مو منه. بحر رایق په 2م جلد کې په 130 صفحه کې بحر رایق په 2م جلد کې په 130 صفحه کې د سجدې تلاوت مکمله طریقه بیان کړې ده او د هغه طریقه یې دا ښودلې چې یو سړی په ژبه باندې ویلی شي ښه که نه شي ویلی په زړه کې دا وګرځوي چې د تلاوت سجده په ما واجب ده، دا به ادا کوم. الله اکبر به وایي خو لاسونه به غوږو ته نه پورته کوي، مستقیم به ځي سجدې ته. په سجدې کې به تسبیحات هم وایي او که ځینې دعاګانې ورته یادې هغه دې مو وایي. نو اوچت دې شي سلام به هم نه ګرځوي، که یوه سجده وه یوه، که دوه وې دوه، که درې وې درې، په دغه طریقه دې وکړي. یعنې غوږو ته د لاسو پورته کول هم نشته دی، په دې کې رکوع هم نشته دی، سلام ګرځول هم نشته، مستقیم به الله اکبر وایي سجدې ته به ځې. هغه څومره سجدې چې په تا باندې واجب دي هغه به ادا کوي او لاسونه به پورته کوي، دعا به کوي. بل پیغام به واورو. السلام علیکم، د کندهار ولایت څخه عبدالحی خبرې کوم. محترم مولوي صاحب، موږ یوه پوښتنه دا ده چې د تکلیف تعریف وشي او بله پوښتنه دا ده چې تکلیف واجب دی سنت دی فرض دی، د دې لپاره که معلومات راکړل شي. او بل که یو څوک د خلف الایمان الحمدلله ووایي او د امام صاحب مذهب نو دا څنګه دی؟ د دې په اړه که معلومات راکړي د خدای څخه. ډېره مننه عبدالحی جانه ستاسو د پیغام نه. تقلید باندې خو موږ تاسو ټول پوهېږو چې د بل چا د قول منل دي او ځینې زموږ د لغت کتابونو په دې کې زیادت هم کړی دی. خو زه به دا درته ووایم چې علامه شامي رحمه الله چې په 1252 هجري قمري کال کې هغه وفات شوی دی. انشاءالله د نن نه واخله څه کم 200 کاله کېږي، څه کم 200 کاله مخکې هغه وفات شوی دی. هغه په شرح عقود رسم المفتي کې په 21 صفحه کې لیکي ولما انقطع المفتي المجتهد في زماننا ولم يبقى الا المقلد المحض وجب علينا الاتباع بالتفصيل تفصيل. هغه په هغه وخت کې وایي چې کله مفتی مجتهد زمونږ په وخت کې نشته، ټول مقلد محض پاتې دي، نو په موږ باندې اتباع د تفصیل واجب ده. په هغه وخت کې هغه تقلید ته واجب ویلی دي. هر هغه کس چې مجتهد نه وي تقلید د مجتهد پرې واجب دی، په ځانګړې توګه په نننۍ زمانه کې چې د علم فقدان دی او 4 امامان په حق دي، نو د یو تقلید ضروري دی چې باید وشي تر څو د خپل خواهشاتو تابع ونه ګرځي، ځکه همتونه کمزوري دي. او مسئله د تقلید به ځینې حوالې زه درکړم عبدالحی جانه، ته کولی شې چې هلته پوره معلومات ځان ته وکړې. وخت ډېر کم دی چې سټډیو ساعته ګورم چې په ټولو باندې زه تا ته وغږېږم. احکام القرآن د ابوبکر جساس، احکام القرآن د ابوبکر جساس 2م جلد 210 صفحه دې آیت لاندې واطیعوا الله واطیعوا الرسول و اولو الامر منکم دا ځای مطالعه کړه. همدارنګه روح المعانی 5م جلد 148 صفحه لاندې د دې آیت فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون دا ځای مطالعه کړه. همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث چې هغه دلالت کوي په ثبوت تقلید شخصي باندې. بخاري ته وګوره تقریبا اول جلد 219 صفحه او بخاري 2م جلد 999 صفحه. همدارنګه فتاوا کبرا د ابن تیمیه رحمه الله 2م جلد 213 صفحه. همدارنګه 2م جلد 285 صفحه. همدارنګه شرح المهذب د علامه نووي رحمه الله اول جلد 80 صفحه 80 صفحه چې علت د وجوب تقلید شخصي الته بیانوي. همدارنګه د شاه ولی الله دهلوي حجت الله البالغه اول جلد 145 صفحه. همدارنګه علا السنن شلم جلد 222 صفحه ته مطالعه کړه. انشاءالله د تقلید په باره کې به ټول معلومات تاته وشي. او دا مسله چې قرات خلف الامام شته که نشته دا ډېر لوی تفصیلي بحث دی. که زه تاته وغږېږم هغه حوالې چې لاندې ما سره شته دی دې آیت لاندې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون څومره تفاصیل چې ما کتلي د دې ځای حوالې یا هغه تقریبا چې 3 یا 4 سندو باندې ما ته احادیث معلوم دي چې شته که نشته زه په هغه کې درته نه غږېږم. خو دومره به درته ووایم چې هغه څوک مقلدین د امام ابو حنیفه رحمه الله دي هغوی قرأت خلف الامام نه کوي. بل پیام به واورو. بله السلام علیکم محترم ماجي مولوي صاحب جوړې په خیر خیر و خیرات نجیب الله نانوایم د زابل ولایت سره تاسو د تلیفون پرکشم. ما یوه پوښتنه دغه ده چې موږ نانوایان یو دغه د ډوډۍ میدګي اتامونه چې کله موږ ته ناره ته لرګي ور واچوو دغه د بجار سوي اتامونه
چې موږ تنارو ته لرګي ور واچوو دغه په دې خاطر د باندې نه غوځو چې ګناه لري دغه تنارو ته ور واچوو آیا ګناه نه لري ګناه لري که نه لري دغه سوال جواب موږ ته راکړي. ډېره مننه. السلام علیکم. مننه نجیب الله جانه. بهتره خبره ده چې تاسو هغه ونه سوځئ، په یو محفوظ ځای کې وساتئ. کیدای شي چې د هغه نه که انسانان استفاده نه کوي څاروي ترې نه استفاده وکړي. بل پیغام به واورو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د کندهار ولایت څخه پیام کوم. ما د مولوي صاحب څخه دا پوښتنه ده چې ما د دغه خپرونه ټول تذکرې یاره خپرونه کوي ما سره تذکرې دي دا خو به کومه ګناه نه لري. نو زه غواړم چې دا خپرونه کتاب کومه یا نور خلکو ته مو کوم په دې خو به ګناه نه لري. مشکل خو به نه زه خلکو ته ورکړم. بس دغه پیام. مننه وروره. زموږ دی ورور راته ښکاري پیغام پرېښی خو خپل نوم یې نه دی ویلی. په دې کې به الله تا ته اجر درکوي، په دې کې شک نشته دی چې ته اسلامي خپرونې ثبتوي او مقصود دې اصلاح د خلکو ترمنځ وشي. خو یو قانون د رسانیو او د مطبوعاتو دی. د مطبوعاتو او د رسانیو له وجې نه کیدای شي چې تا ته دا اجازه در نه کړی شي چې بغیر د دې راډیو یا د راډیو د اجازې د ادارې نه بغیر ته هغه واخلي او خلکو ته یې وویشي. یو پیغام به بل هم واورو او بیا به راشو لنډې دمې ته. دمې نه به وروسته راشو نور پیغامونه به واورو. بله السلام علیکم. زه عبدالولي د زابل ولایت څخه د پوښتنه لرم که څوک ثوابي روژه یا نفلي روژه ونیسي ماخوستن یې نیت وکړي او سهار ته بیا ونیسي یا که ونیسي په اته بجو یې وخوري بس څنګه دی؟ مننه عبدالولي جانه. هغه څوک چې نفلي روژه نیسي او هغه بیا په قصد سره وخوري په دې باندې قضا شته، کفاره پرې نشته. نفلی روژه که څوک قصدن اخوري په هغه باندې قضا شته، کفاره نشته. اما فرضي روژه که څوک قصدن خوري هلته کفاره شته، قضا هم شته. دلته صرف قضا شته، کفاره نشته دی. نو قدرمنو اورېدونکو اوس به راشو یو لنډې دمې ته. دمې نه به وروسته بیا هم راشو ستاسو پیغامونه به واورو. رسول الله زیل دنیا نن په ژړه ځمکې اسمانونه دي ټول مدینه د پریشانه چغې په هر قربان دی ویرونه دي چغې په هر قربان دی ویرونه دي پاک رسول الله زیل دنیا نن په ژړه ځمکې اسمانونه دي ټول مدینه د پریشانه چغې په هر قربان دی ویرونه دي چغې په هر قربان دی ویرونه دي بلال په چغو چغو ژاړي د پاک رسول خبرې غواړي بلال په چغو چغو ژاړي د پاک رسول خبرې غواړي. قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. بیا به هم راشو ستاسو پیغام به واورو چې څوک د کوم ځای نه پیغام پرېښی او څه پوښتنه لري. السلام علیکم حاجي مولوي صاحب محترم. زه نقیب الله د کندهار څخه خبرې کوم. پر یو سړي باندې حج فرض دی، حج بدل کواسي که نس کولی؟ وسلام ومن الله توفیق. ډیره مننه نقیب الله جان وروره. غونډې ځینې عبارات لیکلي دي. مسأله د حج بدل تقریبا 20 شرایط لري. ګوره وخت کم ده چې هغه 20 شرطونه چې ځینې امر پورې مربوط دي او ځینې مأمور پورې مربوط دي چې هغه ټول زه تاسو ته بیان کړم. خو دومره به دا درته وایم چې غوره دا ده چې حج بدل هغه څوک وکړي چې هغه فرضي حج ادا کړی وي. حج بدل هغه څوک وکړي چې هغه فرضي حج ادا کړی وي. اما هغه چا چې حج بدل یې کوه که حج نه و کړی یا به اصلا پې حج نه واجب او یا به پې فرض وي خو د بل چا نه به حج کوي. هغه څوک چې د بل چا له طرفه حج ته لیږل کېږي که حج نه وي کړی نو د هغه لیږل جائز اما مکروه تنزیهي دي. دا په هغه صورت کې چې حج پرې فرض نه وي. اما که حج پرې فرض وي بیا د هغه لیږل هغه څوک چې لیږي یعنی امر ته مکروه تنزیهي دي او څوک چې ځي دې لپاره مکروه تحریمي او ناجائز دي او په دې باندې د دې فرضي حج نه ساقطېږي. کله کله چې دې ته هغه امکانات برابر شو د ځان لپاره دې بیا هم حج وکړي.
نو حاصل دا د غوره دا ده چې حج بدل هغه څوک وکړي چې حج فرضي ادا کړی وي. که حج فرضي ادا کړی نه وي او زی د بل چا نه حج کوي یا به اصلا پې حج فرض نه وي چې په دې صورت کې د دې لیکل مکروه تنزیهي دي، او که پې فرض وي بیا دې لپاره مکروه تحریمي او د عامل لپاره مکروه تنزیهي، خو د دې نه فرضي حج نه ساقطېږي. بل پیغام به واورو. قاری عبدالستار و حاجی مولوی صاحب محترم ته اولا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. فصل سلام دا عرض لرم چې یو 2 نفر مځکه په یو نفر مځکه په اجاره ورکړې ده او بل نفر ته هغه پر مځکه باندې شی نه دی تور کړی، هېڅ شی نه دی پر تور کړی. اوس هغه د مځکې خاوند پر اجاره والا باندې حق د خپلې اجارې لري که نه لري، پر مځکه باندې شی لا هم نه دی تور کړی. که چېرې دا معلومات راکړي ډېره مننه ده، او د کتابو د حوالو سره به دغه معلومات راکړي. دلته د علماو په کې اختلاف دی، څوک په حق لري څوک په یې نه. والسلام. ډیره مننه قاري صاحب عبدالستار. هغه چا چې چاته ځمکه ورکړه په اجارې باندې چې په کال به یعنې په کال به ته ماته 50 منه غنم راکوي، خو هغه په ځمکې باندې هېڅ څه ونه کرل. یوه مسئله د شرع ده او بله مسئله د دیانت ده. شرعاً د ځمکې خاوند په هغه باندې حق لري چې هغه څه ترې واخلي څومره چې اجاره ورسره کړي، اما دیانتاً که د هغه سره لطف او شفقت وکړي بیا دې څه ترې نه اخلي. تاسې کتاب الاجارات د فتاوا ولیکئ، وګورئ په دې کې لوی بحث کړی دی. په ځانګړې توګه خانیه 3 جلد 26مه صفحه، مجمع الانهار 3 جلد 545مه صفحه، همدارنګه رد المختار 5 جلد 45مه صفحه، چې هلته بحث د اجارو نه دوی کړی دی چې شرعاً مالک د ځمکې پې حق لري چې ترې واخلي، خو دیانتاً نه، کېدای شي چې هغه سره لطف و شفقت وکړي. بل پیغام به واورو. بله السلام علیکم، صدیق الله افغان یم د کندهار ولایت سره ستاسو سره په تماس کې یم. ما یو پوښتنه ده مولوي صاحب محترم، یو سړی دی حج پر فرض دی، خو لیکن دی یو بل قریب یا دوست ته ویلي دی ته زما پر ځای باندې حج ته ولاړ شه، آیا د ده هغه فرض شوی حج قبلېږي یا نه؟ مننه صدیق افغان وروره. دغه پوښتنه وه چې مخکې ما هم د نقیب الله جان ورور کړې وه، شریکه مې کړه په دې هیله چې تا اورېدلې وي. ستا پیغام ځکه ما خور که مخکې ما واورېده چې تکرار دی چې تاسو خوابدي نه شئ. بل پیغام به واورو. السلام علیکم، زه د رښتین مؤمن خپرونې ته خپل پیغام سوتم. زه مولوي صاحب ته سلامونه وړاندې کوم، د راډیو راډیو ټول کارکوونکو اورېدونکو سلام علیکم. بعد سلام ما په آینده کې ټول ستا سره ټلیفوني اړیکې تکیه که خو ما ونه توانېدم چې ما ټلیفوني اړیکې تکیه کوی وای. اوس پیغام ستم خدای دې وکړي چې ما پیغام نه شرسي. زه او دا څه په ښه طریقه کوم. ما د مولوي صاحب څخه دا پوښتنه د دې جواب ماته راکړي چې څنګه وکړم. خدای پامان. ډیره مننه وروره. ځای یم نه وښودلی چې د کوم ځای پیغام ثبت کړی، خپل نوم یم نه وویلی. زه به دومره درته ووایم چې یو صحابي راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دغسې شکایت وکړه چې په مانځه کې ماته ډېر وسوسات راځي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې دا شیطان دی راځي چې تاسو خپل مانځه نه پرېږدي، او د دې شیطان نوم خنزب دی. مخکې دې نه چې مانځه ته ودرېږئ نو تاسو چپ طرف ته یعنې د زړه طرف ته 3 وارې توکانی وکئ. چپ طرف ته یعنې د زړه طرف ته 3 وارې توکانی وکړئ، انشاءالله د شیطان وسوسات به تاسو نه ختمیږي. بل پیغام به واورو چې څوک او د کوم ځای ثبت کړی. بله سلام علیکم، زه نن سید امید د کندهار ولایت څخه ستاسو سره په تماس کې یم. زما اوله پوښتنه دا ده چې خپل خور ته زکات ورکول څنګه دي چې سره جدا وي، او دویمه پوښتنه مې دا ده چې سیدان زکات ورکول کېږي. دغه پوښتنه مې دا ده چې مور زامن او بلوغان سره فرق دي. مننه سید امیر وروره. علامه شامی رحمه الله لیکلي دي ولا الی من بینهما ولات وقید بالولات لجوازه لبقیة الاقارب كالإخوة والأعمام والأخوال الفقراء بل هم أولى لأنه صلة والصدقة. همدارنګه رد المختار 2 جلد 9 صفحه. زکات ورکول اصول او فروع ته جائز نه دي، یعنې نه پلرګانۍ ته ورکولی شي سړی او نه د خپل اولادې ته ورکولی شي. اما د هغه چا په منځ کې چې ولاد نه وي نورو اقاربو ته لکه ورونه شول، امګانې شوې، خالګانې شوې چې هغوی فقرا یي، دېو ته ورکولی شي. سړی زکات د خپل ورور ته هم ورکولی شي، خپل خور ته هم ورکولی شي. دا بهتر هم ده د دېو نه چې نورو ته یې ورکړي، ځکه یوه صلې رحمي ده دوی سره او بله صدقه ده په دوی باندې. نو زکات ورکول د خپلې خور ته او د خپلې ورور ته ورکول چې فقرا یي دا جائز دي. علامه شامیم لیکلي. همدارنګه رد المختار تاسو وګورئ 2 جلد 9 صفحه. او بله مسله دا چې آیا سید ته زکات ورکول جائز دي که نه دي. یو حدیث دی په بخاري کې په اول جلد کې په 202 صفحه کې. هلته روایت کوي چې اخذ الحسن بن علي تمرة من تمر الصدقه فجعلها في فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم كاخ ليطرحها ثم قال اما شعرت ان لا ناكل الصدقه.
حسن د حضرت علی رضی الله عنه زوی د صدقې د خرماو نه یوه خرما واخیسته چې ویې خوري، نو رسول الله ورته کخ ویلې تر څو چې دا وغورځوي او دا ورته ویلې آیا ته نه پوهېږې چې موږ صدقه نه خورو؟ همدارنګه په مسلم کې په اول جلد کې په 345 صفحه کې هلته یو حدیث دی چې ان هذه الصدقات انما هي اوساخ الناس وانها لا تحل لمحمد ولا لآل محمد. دا صدقات چې دي د خلکو د مالونو خیرې دي، نو دا د محمد ته او آل د محمد ته دا روانه دي. همدارنګه فتح القدیر په 2 جلد کې په 211 صفحه کې لیکي ولا يدفع الى بني هاشم، هذا ظاهر روایت، بني هاشم ته به نه ورکول کیږي. همدارنګه در المختار سرد رد المختار په 2 جلد کې په 72 صفحه کې هلته لیکلي دي ولا الى بني هاشم ثم ظاهر المذهب اطلاق المنع. د رد المختار څه لیکي؟ اطلاق المنع یعنی سواء في ذلك كل الازمان وسواء في ذلك دفع بعضهم لبعض، بعضې بعضو ته هم نشي ورکولی او په هیڅ وخت کې نه ورکول کیږي. اگر که بحر الرحیق په 2 جلد کې په 240 صفحه کې هلته یو قول د امام ابو حنیفه رحمه الله نه نقل کړی دی چې امام ابو حنیفه رحمه الله ویلي دي چې سید ته د زکات ورکول جایز دي، ځکه هغه سهمیت چې د بیت المال نه دوی ته ورکول کېدله هغه اوس نشته ده. خو ظاهر روایت او مفتابهي چې دی عدم جواز دی، ځکه علت د تحریم زکات بني هاشمو ته هغه خیریوالی دی، صرف دا نه دی چې هغو ته خمس د بیت المال ورکول کېده. همدارنګه تاسو کولی شئ چې امداد الفتاوا 2 جلد 28 صفحه، مجموع الفتاوا اول جلد 329 صفحه، امداد المفتیین 415 صفحه، احسن الفتاوا د رشید احمد صاحب 4 جلد 288 صفحه، همدارنګه امداد الاحکام 2 جلد تر واخله در 89 صفحې نه تر 96 صفحې پورې ټول عبارات ماته یاد دي چې تاسو ته ووایم. دا ټول په دې باندې قائل دي چې زکات ورکول سید ته جایز نه دي. اگر که یوه فتاوا ما لټوله په هغه کې یو قول د علامه شاه انور شاه کشمیري رحمه الله را نقل کړی دی چې سید چې فقیر وي هغه ته زکات ورکول کیږي. خو ښه وجه علماو دا بیان کړی چې د سوال نه هغه منع شي چې اول زکات یو فقیر ته ورکړي چې هغه یې قبض کړي چې هغه سید نه وي، وروسته د هغه نه هغه دې واخلي هغه سید فقیر ته دې ورکړي. او بل دا چې مور د خپل اولاد کې فرق کوي، نو الله دې ورته هدایت وکړي. موږ به څه وایو ورته بل پیغام به واورو. بله السلام علیکم، زما نوم صفت الله عمري دی، د زابل ولایت نه د اراکوزیا سیم د رښتیني مؤمن خپرونې ته دا پیغام پرېږدم. زما پوښتنه له مولوي صاحب څخه دا ده چې د څلورو مذهبونو په اړوند که لږ معلومات راکړئ څرنګه چې دغه مذهبونه د حضرت نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه وروسته او صحابه کرامو له وفات کېدو وروسته تقریبا رامنځته راغلي دي، نو آیا په دې اړوند د حضرت نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې کوم ثبوت و چې کوم حدیث کې یادونه راغلې ده، کوم پیشبیني یا نبوته شعر دي مذاهبو څخه؟ مننه عمري صاحب، په دې باندې خو موږ تاسو ټول پوهېږو دا د لمر نه هم دا خبره موږ ته اشکار ده چې مذاهب وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دي، نو هغو لپاره به کوم حدیث وي چې هغه به ثبوت وي دې لپاره. خو دومره به درته وایم 4 مذهبونه حق دي، د دې اقوال یا د دې ویناو ټولې مستنبط د الله د کلام نه او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه دي. بل پیغام به واورو. السلام علیکم، جوړه کردار ناصر هلمند څخه دا پوښتنه کوم چې موږ دلته د خلکو موبایلونه جوړو، د دغه فاصله باندې چې خلک یې فلمونه په ګوري یا څونه پاتې دغه فاصله کوم مستند معلومات راکړي. مننه، ته خو بیا په دې نیت نه جوړوې ګران اورور عبدالنافع چې خلک پکې فلمونه وګوري، هغه غلطه استفاده چې کوي خلک یې ترې کوي، تا لپاره کومه باک او ګناه نشته دی. نو قدرمنو اورېدونکو، زموږ د خپرونې آخري شېبې دي، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه ښاد او بریالي او کامیابه اوسئ. اچول د پیغمبر مدني ته ورزما مصطفی خیر البشر مدني ته لاس اچول د پیغمبر مدني ته لاس اچول